البته زه مزاحیه شاعري مې مخکې ماضي کې کړې ده، شاعري خو نه خو ماتې ګوټکي، خو یو مزاحیه او دوه درې شعرونه دي هغه درته ویمه. او ساجد احمد شینواري ښه چې رالی، نو دا مزاحیه هم دي او سنجیده هم دي، خو که غږ مې درځي نو زه یې ویمه. کوشش کوم چې په منځ کې پکې نورې خبرې ونه کړمه. نور د مینې نه منکر دمان فریم کې، یعنی دې ته مزاحیه ویلی شي یا فقاهیه چې ورته وایي. نور د مینې نه منکر دمان فریم کې، صاحبان د جنگ و شر دمان فریم کې. نور د مینې نه منکر دمان فریم کې، صاحبان د جنگ و شر دمان فریم کې. ځان اوچت او یا ځان لاندې ګڼل کفر، ځان اوچت او یا ځان لاندې ګڼل کفر. برهمن دی که شودر دی مان پرین کی، او چې په ډک محفل کې خپل کشران گواخی، چې په ډک محفل کې خپل کشران گواخی، دغه مشر او افسر دی مان پرین کی. چې په ډک محفل کې خپل کشران گواخی، دغه مشر او افسر دی مان پرین کی. او سړیتوب نه چې ښځې په عذاب وي، زناور دی خکرور دی مان فریم کی. سړیتوب نه چې ښځې په عذاب وي، زناور دی خکرور دی مان فریم کی. او د ځوانۍ دا بل شوی، د فراخ فکر یاران زما یاران دي، د فراخ فکر یاران زما یاران دي، د تنګ فکر لنډغر دی مان فریم کی. او چنده خور ته د بچو رزق ورلېږي، چنده خور ته د بچو رزق ورلېږي، او ځنې ځنې مسافر دی مان فریم کی. چند خور ته د بچو رزق ورلېږي، او ځنې ځنې مسافر دی مان پرین کی. چې د ذات د دایرې نه وتی نشي، چې د ذات د دایرې نه وتی نشي، دغه تن دغه نفر دی مان پرین کی. چې د ذات د دایرې نه وتی نشي، دغه تن دغه نفر دی مان پرین کی. جمهوري ملګري ډېر ښه دي خاطره، جمهوري ملګري ډېر ښه دي خاطره، خو زورواکه یرغلګر دی مان فریم کی. جمهوري ملګري ډېر ښه دي خاطره، خو زورواکه یرغلګر دی مان فریم کی. نو دې ته پکاهیه وایي، سوت وایي، مزاحیه ورته وایي، طنزیه ورته وایي. بهرحال لږ د جدت یا د انګریزۍ یو توری پکې ما دی ان فریم کی، هغه مې پکې لږ تکرار کړی و، یا لږ نسبتا یو نوې تجربه ورته ویلی شي زما په حساب سره. زه خپله جګړه نور تاسو شاید ښه شعرونه اورئ، زه وخت مې اوچت وي، نو زه ګورم که زما ته خپل داسې شعرونه په دغه نوټ پیډ کې راشي. البته په دغه مخامخ موبایل کې چې کوم نوټ پیډ دی، په کوم چې زه دا وخت لاوی یم، تاسو مې ګورئ یا مې اورئ یا رسپې ملګري، نو په دغه کې بیا اتیا سلو پورې په زلی ماتې ګوډې به وي. البته دلته هم هڅه کوم چې لاندې لاړ شم.